چا جړاګان راوستي نو ته به نه راتاویږي. پوهېږي دا اسانې خبرې دي. او که چېرته سمګلري، چېرته کارلفټري، چېرته یې غواکاري، د هغه سره به نه کېږي. د حلال خور سره به کښېنې او حلال خور سره هغه به هم ځان سره کښېنې پاسې بس حلال خور ښه. دا د ابراهیم علیه السلام دعا وه. نو الحقني خدای ما په اوس کې بالصالحین په نیکوکارو پورې وجعل لي لسان صدق فی الاخرین. او خدای آخري خلکو کې زما د نوم یوه چرچه کې پوهېږي په دې باندې. ابراهیم علیه السلام فرمیل زما نه پس چې کوم خلک راځي که نه زما دا نوم ورته داسې ښایسته کړي که نه چې ما په ښه نوم باندې یادوي. هر سړی په لمونځ کې لګیا دی کما صلیت علی ابراهیم وعلى آل ابراهیم انک حمید مجید. هلکه خو دونه درود شریف هم پوره و چې اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد دونه پوره وکنه د پیغمبر سره هم کار و. نو الله جل شانو ته ګوره چې ابراهیم علیه السلام دعا وغوښته چې وجعل لي لسان صدق فی الاخرین. ښکلې خدای جبه مې نصیب کې په آخري خلکو کې هر مسلمان دا وایي کما صلیت علی ابراهیم وعلى آل ابراهیم انک حمید. دا د ابراهیم علیه السلام شی. نو دا ورته ښایي دغې خلکو ته چې الله چاته وایي. الله هغې چاته وایي چې د هغه نه دا تمه خلک ساتي چې ماله به رزق راکړي، ماله به څښاک راکړي، ماله به خوراک راکړي، ماله به مرګ راکړي، ماله به ژوند راکړي، زما ګناهونه به معاف کړي، ماله به حیثیت راکړي، ما ته به نفع را رسي، زما نه به نقصان لرې کړي. دا ټولې خبرې د ابراهیم علیه السلام په حق کې شي هغه ثابتېږي. نو څه وایي ابراهیم علیه السلام وجعل لي وګرځې زما دپاره لسان صدق د رښتینوالي ژبه فی الاخرین په آخري خلکو کې. بس خلک لګیا دي ابراهیم علیه السلام ته یېرېږي نه نو پوهېږي تر دې پورې چې حضور اقدس صلی الله علیه وسلم ته وي چې واتبع ملت ابراهیم حنیفا طریقه به دې د چای د ابراهیم علیه السلام بس ته به د ابراهیم علیه السلام په نقش قدم روان. په الله قسم که مونږ په یو عمل کې ابراهیم علیه السلام یېرېږي په هر ځای کې راته هغه یاد دي. که مونږ لمونځ کوو په هغې کې را ټول نه اهم عبادت دی. که مونږ روژه کوو په هغې کې راته یاد دي. که قرباني کوو په هغې کې راته یاد دي. په اختر په هغې کې هم راته په غم کې یاد دي، هم راته په خوشحالۍ کې یاد دي. داسې عجیبه سړی تېر شوی دی. بس وجعلني من ورثة جنة النعيم. او خدای ما د جنتیانو نه وګرځې او دا جنت چې کوم دی که نه په دې کې مال میراث راکړي. وجعلني ما وګرځې من ورثة د وارثانو د چانه جنت النعیم د هغې جنت نه چې کوم آباد جنت دی، آباد باغ دی، د هغې نه نعمتونو نه ډک دی هغه باغ. د هغې مې څه وګرځې د هغې مې وارث وګرځې. واغفر لأبي انه كان من الضالین. دا د ابراهیم علیه السلام اولنۍ دعا وه چې دا دعا یې کوله ډېر یو لوی سبق دی په دې کې چې الله جل شانو دا دعا قبوله نه کړه. او صرف د دې دپاره چې الله جل شانه هغه د چا په کوټه کې نه دی ناست څه ورته وایي بس هغه به کوي چې خبره ثابت شي. د چا په کوټه کې نه دی ناست. الله جل شانه چې کار کوي په خپله خوښه کوي، د چا په خوښه باندې نه کوي. ځکه سړی راپاڅي وي ستا هغه الله دې راشي که نه الله ستا په کوټه کې ناست دی چې راشي. نبي علیه السلام ته یې بار بار وایي که نه چې فأتنا بما تعدنا. هر پیغمبر ته دا ویلي دي خپل قوم چې خپل الله دې راوله هغه عذابونه یې راوله که نه داسې ویلي که نه. نو بار بار ورته پیغمبر ویلي چې الله خو هر یو کار په خپله خوښه باندې کوي. ستا په خپل خوښه یې ولي ستا په کوارټر کې ناست دی تا له کرایي درکوي چې یاره بس ته ورته سوی ستا کوټه سری دی راضي به الله جل شانو. دا څومره بېکاره خبره فضول خبره. نو څه وایي واغفر لأبي خدای زما پلار وبخي هغه خپل تره یادوي. انه کان من الضالین انه بېشکه زما دا تره چې کان من الضالین دا ډېر ګمراه و. ولا تخزني یوم یبعثون. بیا به د قیامت ورځ یا الله زه به سترګې نه شم چوتولی خدایه ما د دغې دې نه مې وساتې چې زه څه شم خلکو ته سپک شم. نه دې نه مې وساتې خدایه. ولا تخزني او ما مه کچکوي یوم په هغه ورځ باندې یبعثون چې خلک د قبرونو نه راپورته شي. یوم لا ینفع مال ولا بنون. په هغه ورځ باندې چې نه بیا مال فایده ورکولی شي نه اولاد فایده ورکولی شي. دا خپل خاندان یادوي چې آزر چې و د ابراهیم علیه السلام تره نو دا څو د انتهایي مالدار او ډېر لوی خاندان و ده. ابراهیم علیه السلام دا وایي چې هغه داسې ورځ د خدایه چې بیا به ولې نه زه فایده ورکولی شم چې زه په اولاد کې یم په کشرانو کې یم نه به ولې اولاد فایده ورکولی شي او ډېر زیات مالدار وم نو یا الله مال به موله فایده نه شي ورکوي. هلته په مال څوک څه کوي پوهېږي. دا مالداري شي دا هلته په شېرګړ کې چلېږي. دا هلته چې مرګ راغی د مرګ نه اخوا چې کوم سیسټم دی پای کې دا نه چلېږي. هلته بل سیسټم چلېږي. هلته بیا دغه کوټه شي دغه شی نه چلېږي. یوم په هغه ورځ باندې لا ینفع چې فایده به ورنه کړي مال ولا بنون او نه اولاد الا من اتى الله بقلب سلیم. روغ زړه چې چا هلته ویوړو بس هغه ته به فایدې. روحانیت طرف ته اشاره ده چې هغه روحاني دنیا د مادي دنیا نه ده. ستا د سکې او د نوټونه د پلاستیک مني او ستا د بټکاین هلته په کار نه راځي. هلته څه شی په کار راځي؟ هلته سپریچول شی کرنسي د هغه په کار راځي چې هغه یو پاک زړه دی چې د الله جل شانو مخې له وي. بیا انشاءالله په دې واقعې به سبا بحث کوو.